یو دوه فرشتې وې، یو د اسمان نه ځمکې ته راتله او بله د ځمکې نه اسمان ته تله. په دې لاره کې دواړه یو بل سره مخامخ شو، یو بل نه یې تپوس پوښتنه وکړل. دا یوه فرشته وایي چې په ځمکه باندې یو یهودي انسان دی او د هغه اخر وخت را نږدې شو، مري، او په زړه یې ارمان دی چې د کب غوښه وخورم، او غیر چاپیره علاقه کې کبان نشته. الله راته حکم وکړه چې کب د دغه یهودي خواته فوراً ورسوه چې دې کب اخري، په زړه ارمان پاتې نشي. نو دا فرشته یهودي له د کب راوړو دپاره د اسمان نه راغلله. یهودي کب وخوړو، بیا وخت پوره شو، مړ شو. دا بله فرشته وایي چې الله دې له رالیږلی ما چې په ځمکه یو ډېر نیک انسان دی او هغه انسان د هغه هم اخري وخت دی او د زیتون تیلو ته یې زړه کېږي چې یو قاشوغه زیتون تیل وخورمه. په کور کې طاق کې بوتل کې تیل پراته دي او الله راولېږلم چې دغه تیل واړوه چې دا بزرګ یې ونه خوري. وی لاړم هغه تیل مې واړوله. دواړه فرشتې یو بل ته چې دا حال ووی، یو خوا د خدای دشمن دی، هغه له کب راوړو دپاره فرشته راله، بل خوا د الله دوست دی، آخر کې د زیتون تیل کور پراته دي، وی چې واړوه دې یې ونه خوري. نو الله نه تپوس کوي په دې راز پوهېږو نه چې دشمن له کب لېږي او د دوست نه تیل اړی، په دې کې څه حکمت دی. نو الله پاک دې فرشتو ته هغه راز ښکاره که. دا یهودي کافر دی او په دنیا کې نیک نیک کارونه کړي دي، نو چې څومره نیکي یې کړې ده نو د هغې بدله مې وله ورکړې ده په دنیا کې. یوه نیکي کړې ده او د هغې بدل مې دنیا کې ورکړې نه دی، او دی آخرت ته را روان ده. نو چې آخرت ته راشي ده سره به نیکي وي، خو ایمان ورسره نشته، نو بغیر د ایمان نه دغه نیکي آخرت دپاره قبوله نه ده. نو دله په دنیا کې بدل ورکول پکار دي. نو د دې یهودي کب ته زړه شوی دی، نو د هغې نیکۍ په بدل کې دا کب مې ورته ورسو، ویې خوړه، نو په دنیا کې د ده ما سره هېڅ پاتې نه شو. الله د چا خیر ښېګړه ضایع کوي نه، نو د کافر خیر ښېګړه هم نه ضایع کوي، دنیا کې وله بدل ورکه، اوس به آخرت ته تش تور راشي، نو هلته به جنت نه غواړي. کافر له جنت نشته دی. دا بل بزرگ دی، دی ډیر نیک عمله او صالحه او دینداره دی، او دله ما ډیر اوچت مقام مقرر کړی دی، خو هغې مقام دپاره د عمل نه دی کړی. او اوس آخر وخت دی عمل کولی نیشي، دی مري. نو د دې تیلو ته زړه وشو، نو د زیتون دا تیل که ده څکلی وی خو زړه به یې ښه شوی و، خو چې دا تیل واوړېدل نو ده په هغې باندې صبر وکړه، نو د صبر په بدل کې هغه اوچت مقام ورله ورکوم به. نو د ایمان د برکته هغه اوچت مقام له وله الله یو بانه جوړه کړله چې تیلو ته یې زړه کېږي، تیل شته او توی شو، نو په ضایع کېدو د صبر وکړه، د صبر عوض او بدله کې هغه اوچت مقام ملو شو. نو ایمان یو قیمتي نعمت دی چې د دې ایمان د وجې نه
مؤمن سره الله آخر کې دغه ښېګړه وکړه چې د یهودي سره ایمان نو